لگ راشد محبوب مدنی وګور شان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان یا مکه کی کا سالی و خلق ډیرو پریشان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان و یوزل قات سالی و پا مکہ مکرم کی شول ختم خوراکون خلق دیرو پا خطرہ کی و یوزل قات سالی و پا مکہ مکرم کی شول ختم خوراکون خلق ډیرو په خطر کی و دکهد اللہ سراغی پارچا باندی خفگان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان و مکہ کی کسالی و خلق ډیرو پریشان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان و دا عبدالمطلب صاحب بی بی داس فرمائی چنیاد مبارکت حضور منگت خائی یا دا عبدالمطلب صاحب بی بی داس فرمائی کنا چنیاد مبارکت حضور منگت وائی و پدغا پریشانی کی زما ورغل چشمان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان و مکہ کی کات سالی و خلق ډیرو پریشان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان و په خوب کې راته وشو عجیب داسې آواز بی بی مخفکی گدا پا غوگو مشو ساز یا پا خوب کی راتا وشو عجیب داسی آواز بی بی مخفکی گدا پا غوگو مشو ساز و پا کور کستا سوسی او نیاز بن درب منان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان یو مکہ کی کا سالی و خلق دیرو پریشان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان و معشوق ډیر مبارک دے خدای ورکړی دے عزت بشکا د په برکت بدرن لری شي زحمت یا معشوق ډیر مبارک دے خدای ورکړی دے عزت نو د په برکت بدرن لری شي زحمت و نبی د آخری د نبوت بکری اعلان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان و مکہ کی کسالی و خلق دیرو پریشان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان یا بی بی پا قبیلہ کی اس پل گرے تقوادار تو اگورا چیوی خانی کمل با کردار یا بی بی پا قبیلہ کی اس پل گرے تقوادار تو اگورا چیوی خانی کمل با کردار و دی یو کس دا ہری قبیلی دکلی روان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان مکہ کی کاتالی و خلق ډیرو پریشان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان لگ راشد محبوب مدنی وګور شان و بیل بیل دی غسل وکړي ځان دی خکړي خوشبودار طواف دی بیا د خدای د کور نه وکړي په تلوار یا بیل بیل دی غسل وکړي ځان دی خکړي خوشبودار طواف دی بیا د خدای د کور نه وکړي په تلوار و بیا پاس د ابو
کې غرت دیو جدا شان لګرا شد محبوب مدني وګورشان لګرا شد محبوب مدني وګورشان یا مکه کې کا سالي وخلق ډیرو پریشان لګرا شد محبوب مدني وګورشان لګرا شد محبوب مدني وګورشان ودا مشر بدعا وای نور وای بامین باران بد رحمت الله شروع کړي په زمين دا مشر بدعا وای نور وای بامین باران بد رحمت الله شروع کړي په زمين وروان عبد المطلب شلو سره د خاندان لګرا شد محبوب مدني وګورشان لګرا شد محبوب مدني وګورشان ومکه کې کات سالي وخلق ډیرو پریشان لګرا شد محبوب مدني وګورشان لګرا شد محبوب مدني وګورشان وچ وختونی ک صاحب غرت په آرام په خوا کې ځان سره ودرو زیبا نبی ګلفام سبحان الله یچ وختونی ک صاحبي غرت پارام کنا پخوا کی ځان سره ودرو زیبا نبی ګلفام وما شوم بچی ته وای وای امل پخپل زبان لګرا شد محبوب مدني وګورشان لګرا شد محبوب مدني وګورشان یا مکه کې کڅالي وخلق ډیرو پریشان لګرا شد محبوب مدني وګورشان لګرا شد محبوب مدني وګورشان ونی کې چې په دعا باندې جاری کړلو زبان امین پزور ویل سردار دو جهان سبحان الله یعنی کې چې په دعا باندې جاری کړلو زبان آمین پزور ویل سردار دو جهان آمین پزور ویل سردار دو جهان لا سنای لا اوچتو چور ازراق لپ اسمان لګرا شد محبوب مدني وګورشان لګرا شد محبوب مدني وګورشان ولا سنای لا اوچتو چور ازراق لپ اسمان لګرا شد محبوب مدني وګورشان لګرا شد محبوب مدني وګورشان وای مکه کې کڅالي وخلق ډیرو پریشان لګرا شد محبوب مدني وګورشان لګرا شد محبوب مدني وګورشان وباران د رحمت داسرا شروع شو په مکه کې سیلاب د وګراغه د مکی کلی کوساتی یا باران د رحمت داسرا شروع شو په مکه کې سیلاب د وګراغه د مکی کلی کوسکیا نو حاجی شمس الرحمن په الله باندې وګران لګرا شد محبوب مدني وګورشان لګرا شد محبوب مدني وګورشان ومکه کې کڅالي وخلق ډیرو پریشان محبوب چلا سوچت کړو پشي بوشي باران محبوب چلا سوچت کړو پشي بوشو باران محبوب چلا سوچت کړو پشي بوشو باران